बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। خوږو شاګردانو څنګه حال دی؟ طبیعت یو ښه دی؟ د نوي سبق ویلو نه مخکې زه غواړم چې تاسو ته دا زوړ سبق سمرایز کړم. زوړ سبق زمونږ د اولنۍ دوه سټینزاز وو، دا فرست 4 لاینز او چې دا ورپسې کوم 4 لاینز دي دا مونږ ویلو. په دې کې مونږ دا ویلو چې little drops of water, little grains of sand make the mighty ocean and the pleasant land. په دې اولنۍ سټینزا کې مونږ دا ویلو چې د اوبو وړې وړې قطرې د دې نه یو مایټي اوشن جوړیږي، یو غټ سمندر جوړیږي. مطلب دا چې یوې قطرې نه غټ سمندر جوړېدلی شي. او لیټل ګرینز آف سینډ د شګې د یوې دانې نه د پلیزنټ لینډ یو ډېر غټ یو ډېر خوشګوار علاقه ځمکه صحرا دا جوړیږي. دویم سټینزا کې موږ دا ویلو چې د لیټل مومنټس کم وړې وړې لمحې لږ لږ وختونه دا چې دي humble thought they may be او که ډېر کمزورې سوچ ولې نه make the mighty ages of eternity دا د نه ختمېدلو والا وختونه جوړوي، زمانې جوړوي. امید کوم تاسو به په دې اولني دوه سټینزاز پوه شئ. راځئ مخکې ځو نوی سبق وایو. نوی سبق زمونږ دا سټینزاز د مخکې زه ووایم، د هغې نه پس به درته بیا ټرانسلیټ کړم، ایکسپلین کړم. تھرډ سټینزا ته دا ګورئ، دا دی زمونږ دا So the little errors lead the soul away from the paths of virtue into sin to stray. Little deeds of kindness, little words of love make our earth an Eden like the heaven above. Bhayata gori. So the little errors lead the soul away from the paths of virtue into sin to stray. Little deeds of kindness, little words of love make our earth an Eden like the heaven above. خانو په دې کې اوس وایي چې زمونږ لیټل ایررز، زمونږ وړې وړې غلطیانې، ایرر غلطي مسټیک، وایي زمونږ وړې وړې غلطیانې لیډ د سول اوے، دا یو انسان بوزي، یو روح بوزي چرته فرام د پاتس آف ورچو، د نیکۍ د لارې نه، پاتس نه د لارې نه، ورچو د نیکۍ د لارې نه، چېرته به سین انټو سین، ګناه او ګمراهۍ طرف ته، یعنی سټری ګمراهي او سین ګناه. یعنی زمونږ وړې وړې غلطیانې دا یو انسان د نیکۍ د لارې نه د ګمراهۍ لارې ته بوزي. د دې نه به د مخکې سټینزا کې موږ ویلو چې زمونږ که ډېر معمولي ښه ولې نه وي، خو دا یو ډېر ښه اثر پرې باسي. خو معمولي غلطي دا یو انسان ګمراهۍ طرف ته بوزي. یعنی معمولي ښه نه ډېر غټ ډېر ښه امپریشن په انسان پرېوځي، یو ډېر لوی مقام ته رسي. خو معمولي غلطي ګوره انسان بل طرف ته بوزي. راځئ دا فورت سټینزا لاست سټینزا وایي لیټل ډیډز آف کایندنس، د مهربانۍ معمولي کارونه، یعنی ډیډز ایکشنز ته وایي.
د مهربانۍ د چا سره د مهرباني وکړه د چا سره د ښه وکړو یعنی معمولی ښه او لیټل ورډز آف لو او د مینې واړه واړه الفاظ معمولی الفاظ داسې چل کوي میک اور ارث ان ایډن دا زمونږ ځمکه څه جوړه یو ایډن یو جنت دی جوړه جنت فردوس چېرته تاسو وایي هغه جوړه لایک د هیون ابو څنګه چې دا لپاسه جنت دی وایي دغه شانتې جنت جوړه معمولی ښه او د مینې معمولی واړه واړه الفاظ دا زمونږ د ځمکې نه یو جنت جوړی جنت فردوس جوړی بیا ورته غوږ کېدی سو د لیټل ایررز پس معمولی غلطیانې لیډ د سول اوے دا د انسان روح یا انسان بوزي فرام دی پاتس آف ورچو د نیکۍ د لارې نه د ورچو د لارې نه د پات نه انټو سین ګناه ټو سټری ګمراهۍ طرف ته ګناه او ګمراهۍ طرف ته انسان بوزي چېرته بوزي زمونږ معمولی غلطیانې که معمولی غلطي هم وکړو دا انسان د نیکۍ د لارې نه بدۍ ته بوزي ګمراهۍ ته بوزي لیټل ډیډز آف کایندنس د مهربانۍ معمولی غونتې کار معمولی غونتې ښه یو ایکشن یو ډیډ او لیټل ورډز آف لو او د مینې معمولی غونتې خبره یعنی مینې خبره مطلب دا چې ښکلې خبره خوږه خبره د قار خبره نه په دې باندې ګورئ بچو په دې باندې زمونږ تاوان نه کېږي که چا سره خوږه غونتې یوه معمولی خبره وکړو خو په دې باندې چې څومره غټ اثر په هغه پرېوځي تاسو ته اندازه نشته لکه نو موږ له پکار دي چې موږ هر چا سره خبره کوو د ځان نه مشراني خصوصا د هغو سره خو ډېر په ادب سره او کشرانې د هغو سره په مینې سره خبره هېڅ تاوان پې نه کېږي زموږ خو د دې د هغه په زړه کې چې څومره ځای جوړ شي نو هغه همیشه دپاره نو کوو به داسې که نه خلکو سره به ښه کوو د مینې خبرې به کوو زما خیال دی د نن دپاره زمونږ دا سبق پوره دی نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وایو تھینک یو